هغه زړه چې الله لري یاد تر بخلاص وی له غم او فساد. راز محمد دلیلی چې په خپل وینای وکول شول د نړۍ د تدیر شوادونو ترمن د سولې د خوونو نړیواله جایزه وګټي. د خغلی دلیلی نه د پنځشنبه په ورځ د مدني ټولنو د یو شمیر فعالین لخوا نمانځنه وشوه. د افغان مدني ټولنو د مجتمع رئیس عزیز رفیعي وایي په هغو کلونو کې چې له خغلی دلیلی سره اړیکې درلودل یوازینۍ هیله یې په هیواد کې سوله او امن و. خغلی رفیع د راز محمد دلیلی په ویاړ په جوړې شوې نمانځغونډه کې وویل چې دلیلی سولې ته د رسیدلو په خاطر حتی ناامنو ولایتونو ته سفرونه کړي او د ښځو، ځوانانو او ماشومانو لپاره یې ښوونیز بنسټونه جوړ کړي دي. وقتی ازش پرسیدم که چی انگیزه باعث شد که شما واقعا به خاطر سول دی وی کله چې موږ نه پښتنه وکړه چې څنګه انگیزه وا چې تاسو د سولې او د سولې د خون لپاره کار وکړ وی ویل چې یوازې یو وړه انگیزه او هغه دا چې کله زز د کوون کې هم یو خون کې ټولګي تراغه او یو سخت پښتنه یې ما وکړه. ما هم جواب مونږ شوایل او ټولګي والو مې هم به موږ وهلو نو بیا ما دا فکر وکړ چې څنګه کولای شو چې وهل او تاوتریخوالی له خپل ټولنې ورکړو. هغه ټولنه چې تل تاوتریخوالی سره از جامعه ما برداره، جامعه ما که همیشه خشونت داشته. د سولې خونیزه جایزه هر کال د الهبری امریکایی بنسټ لخوا هغو کسانو ته ورکول کیږي چې د سولې او خونې په برخه کې ډیر کار کړی وي. دا جایزه د لومړني ځل لپاره یو افغان ته ورکړل شوه. د دلیلی په وینا دغه بنسټ د افغانستان د سولې د مشهور روزونکي په توګه نومولی دی. راز محمد دلیلی وایي سوله په سیاست او خبرداری سره نشي ټینګېدی او د ده تجربې وایي چې خلک باید د سولې د کیلۍ د پیدا کولو لپاره سره یو موټی شي. ولسمشر په یو پیغام کې چې په غونډه کې د فرهنګي سلاحکار اسدالله غزنفر لخوا ولوستل شو د راز محمد دلیلی له کارونو ستاینه کړې ده. خوشحاله یم چې یو منور افغان د سولې په برخه کې یو نړیواله جایزه وړي او د منځغونډه ورته جوړه شوې ده. ښاغلی راز محمد دلیلی د یو واقعي روشنفکر په حیث د خپلې زمانې او خپلې ټولنې اصلي ستونزه پیژندلې او د سولې د کلتور د پیاوړتیا لپاره یې په کلونو کلونو هڅه کړې ده. راز محمد دلیلی د غزنی دی، د انجینرۍ په برخه کې زده کړې کړي او اوس د صنایع پراختیایي موسسې مشر دی. دلیلی وایي چې له 1950 نه تر 1980 کلونو پورې د ټولنیز عدالت په برخه کې مبارزه کړې ده او د بندیخانې او طالبانو لخوا د وهلو ټکولو کیسې کوي. دی وایي له مبارزو نه دی په شا شوی او د سولې او خونې په برخه کې به خپلې لارې ته دوام ورکړي. در صورتی که در مقابل دی وی کله چې دې ناخوال په وړاندې راپورته نشو او یو ملت نشو فکر کوم چې موږ ستونزې به دوام وکړي. مشکلات ما دائمی دوام خواهد کرد. د سولې او خونې د نړیوال جایزې د ګټونکو راز محمد دلیلی مینوال وایي چې دلیلی د سولې او خونې د ټینګښت او دا چې څرنګه خلک سره یو ځای کړي له مذهبي او فرهنګي لارو کار اخیسته. دلیلی اوس مهال یو بنسټ هم لري چې د پوینا د سولې د ټینګښت او د منازعو د حل په برخه کې له ښځو او ځوانانو سره کار کوي.